अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल په زوړ لیکچر کې مونږه آی کمپلیټ کړه آی چې څونه سټرکچرز وو بیا چې د آی ډیسارډرز کوم هغه مونږه ووي اوسنی ټاپک تاسو ته مې ویلي چې سونو ریسپټر یا ایر دی زمونږه نو شروع کوو د ایر نه یا سونو ریسپټر سونو ریسپټر ایر ته ځکه وایي چې سونو مطلب ساوند او ریسپټر چې ساوند ریسیوینګ والا کوم ارګن دی نو هغه موږ سره ایر دی که نه نو دې ته سونو ریسپټر هم ویلی کېږي Sound waves are perceived by sonoreceptor in human being and other vertebrate. A pair of ear is used to receive sound waves. په humans کې یا په نور vertebrates کې جوړه غوږونه مطلب په ځناورو کې تاسو سونې وګورئ غوږونه دوی که نه داسې په human being کې دوه غوږونه وي ون پیر نو هغه د ساوند ویوز د ریسیو کولو لپاره استعمالیږي هیومن ایر بیا درې پارټس کې ډیوایډ شوی دی یو د ایکسټرنل ایر بیا میډل ایر بیا انر ایر نو اولنی د ایکسټرنل ایر بیا فردر ډیوایډ شوی دی په درې حصو کې یو د پینا چې کوم مخامخ غوږ دی زمونږ د غوږ د تاسو ته وښیم دا وګورئ دې ته وایي پینا دویم پارټ دی اډیټري کینال او دریم دی ایر ډرم یا ټیمپینم دا سره ایر ډرم یا ټیمپینم د غوږ پرده چې کومه ده نو ایکسټرنل ایر کې زمونږ څه دي ایکسټرنل ایر پینا ده اډیټري کینال دی او ایر ډرم دی ته ټیمپینم هم وایي ټیمپینم ورته میډیکل ژبه کې وایي د پینا آر ایر پلیپ is the external cartilaginous structure which collects sound waves دا بهرنی سټرکچر دی او دا کارټیلیج کرچی نه جوړ دی غوږ تاسو وګورئ که نه غوږ څنګه دی کرچی نه جوړ دی که نه نو دا کارټیلیجینس سټرکچر دی او دا ساوند ویوز کلیکشن کوي ساوند ویوز دین ټریول تھرو د اډیټري کینال which ends at ear drum بیا دا ساوند ویوز چې کوم غوږ راغونډ کی نو د هغې نه پس دا ساوند ویوز چېرته لاړ شي اډیټري کینال کې اډیټري کینال نه ایر ډرم باندې بیا پاس کېږي نو اډیټري کینال له کوم ځای پورې شو دا د پینه نه شروع شي او د ایر ډرم پورې کوم ځای کې چې ایر ډرم شروع شي نو اډیټري کینال ختم شي it is a membrane which separate the outer ear from the middle ear دا ear drum یا ټیمپینم څه شی دی دا یو ممبرین دی نریشن دی پټ دی دا middle ear او outer ear د یو بل نه جدا کوي د اډیټري کینال نه د ټیمپینم نه چې کوم مخکې موږ لاړ شو نو هلته به middle ear وي او د ټیمپینم نه بهر طرف ته موږ سره اډیټري کینال یا ایکسټرنل ایر دی زموږ سره دا یو قسمه باونډري ده بیا دویم دی میډل ایر میډل ایر چې کوم ټیمپینم د دې نه پس موږ لاړ شو نو بیا یو غټه کیویټي ده داسې یو کیویټي ده هغې ته وایي میډل ایر میډل ایر کې موږ سره دوه قسمه څیزونه دي یو اډوکي دي او یو چې دی اسټیشن ټیوب دی نو کم اډوکي دي هغې ته آسیکلز هم ویلی کېږي صحیح ده آسیکلز نو درې واړه اډوکي دي یو دی میلیس یو انکس یو سټیپیز میلیس انکس او سټیپیز دا زموږ د وجود د ټولو واړه اډوکي دي نو دا میلیس انکس او سټیپیز زموږ سره په میډل ایر کې دي او دا څنګه ارینج شوي دي د چین لایک سټرکچر مطلب داسې چین په شکل کې چې دا میلیس دی پسې انکس بیا اټیچ دی دې سره داسې بیا سټیپیز نو دا چین په شکل کې دي او دا میلیس انکس او سټیپیز څنګه اټیچ دي د میلیس از اټیچ ټو ایر ډرم میلیس په چېرته دی ایر ډرم سره اټیچ تاسو ته به ډایګرام کې زه ووایم چې میلیس څنګه ایر ډرم سره اټیچ دی بیا پسې انکسي میلیس پسې او بیا اخره کې سټیپیز به چېرته اټیچ وي اوول وینډو آف کاکلیا دا کاکلیا او اوول وینډو به تاسو وپېژنئ دا اوس انر ایر زه تاسو ته وایم دا کاکلیا چې دا د انر ایر حصه ده او اوول وینډو دا چې کوم ځای کې کاکلیا شروع کېږي که نه هغه ځای کې یو وړوکې وینډو ده هغې ته وایي اوول وینډو ډایګرام کې به دا هر څه تاسو ته کلیر شي د ټولو نه بهر چې ایر ډرم سره کوم اډوکي اټیچ دی هغه دی میلیس صحیح ده د ایر ډرم سره میلیس اټیچ دی او سټیپیز چېرته اټیچ دی د اوول وینډو سره د کاکلیا د اوول وینډو سپریټ میډل ایر فرام د انر ایر اوول وینډو څه کوي میډل ایر د انر ایر نه جدا کوي چې کوم دندنی غوږ دی د هغې نه میډل ایر جدا کوي چې کوم بهرنی او میډل ایر هغه څوک جدا کوي هغه ټیمپینم او انر او میډل ایر هغه څوک جدا کوي هغه اوول وینډو بیا دویم سټرکچر موږ سره دی تاسو ته ما یو اډوکي دي که نه نو اډوکي میلیس انکس سټیپیز وو بیا د اسټیشن ټیوب نو اسټیشن ټیوب چې دی د میډل ایر کیویټي او د فیرنګس زموږ چې کوم مری ده د دې په منځ کې یو اسټیشن ټیوب چې دی یو ټیوب شانتې دی کله چې غوږ کې موږ ټک وغورځوو نو هغه ډایرکټ زموږ مری ترخه کړي که نه نو هغه د چا په ترو د دې اسټیشن ټیوب په ترو دې اسټیشن ټیوب کې هغه چې کوم فلویډز دي هغه راشي زموږ مرۍ ته نو دا اسټیشن ټیوب څه دی زموږ د مرۍ او د میډل ایر په منځ کې دی په ماشومانو کې یو خبره یاد ساتئ د اسټیشن ټیوب په موږ کې څنګه وي په موږ کې داسې وي ګورئ
دا فرض که زمونږ غوږ دی نو دې کې زمونږه داسې وي لکه ولاړ ولاړ شانتي او په ماشومانو کې دا پروت وي. نو ماشومانو کې چې دی د مرۍ لږه خرابه شي، سینه لږه خرابه شي، د سټیشن ټیوب خو پروت دی که نه، نو هغه جراثیم په دې سټیشن ټیوب کې بره لاړ شي غوږ ته، نو د هغه غوږ مسله هم ډېروي. نو چېرته هم مورانې خپل ماشوم راولي نو هغه اکثر څه وایي، وایي د ده دا غوږ چې دا نو کوي خو دې نه مخکې د ده مرۍ هم خرابه او سینه هم خرابه ده، چې څنګه سینه خرابېږي د ده غوږ نوونه شروع کوي. نو هغه څه وي، هغه د سټیشن ټیوب پروت غوندي، نو هغه بره ځي. نو ماشومان چې دوی چې کله پی هم خوري که نه، او دا ماشوم چې دی لږ داسې پروت شنتي او پی وله ورکوي، نو بیا دا غوږ ته چې دی انفیکشن ځي. خو که دا ماشوم داسې نیغ غوندې لږ سملی نو بیا به صحیح سټیشن ټیوب به لږ ولاړ غوندي، نو بیا غوږ ته دونې مسله نه کوي. نو سټیشن ټیوب موږ سره د میډل ایئر او د فیرنګس په منځ کې دی. د دې مین کار څه دی؟ مین کار دغه خو ما تاسو ته وویل چې دغه مسلې دي که نه، چې کله په ماشومانو کې نو دا انفیکشن جوړوي او دا. بیا مین د دې فنکشن دا دی چې دا زموږ د میډل ایئر او د بهر انوایرمنټ په منځ کې پریشر برابر ساتي. چې بهر انوایرمنټ کې څونه پریشر وي دا زموږ میډل ایئر ته هم هغه پریشر، موږ چې کوم ساه اخلو دا هوا په دې ټیوب کې بره ځي او زموږ میډل ایئر ته ننوځي. تاسو ځان نه داسې چلو کوئ، تاسو ته به زه ووایم چې د سټیشن ټیوب څنګه د هوا بره بوځي. خوله بنده کوي او سار او باسئ که نه، او پوزه چې دی دا هم ګوتې باندې بنده کوي، پوزه په ګوتو باندې داسې بنده کوي او خوله هم بنده کوي، او بیا دا هوا چې دا په زور سره تېره کوي نو غوږ کې به زموږ داسې ټقار غوندې وشي. نو هغه سټیشن ټیوب چې دی په هغې باندې دا ایر لاړ بره زموږ چې کوم ټمپین هم و که نه، نو میډل ایئر او د اوټر ایئر منځ کې ټمپین هم دی که نه، ټمپین هم بهر ته راوځي یودم، ځکه چې دنده موږ سره هوا لاړه. دا سټیشن ټیوب چې دی د میډل ایئر او د اوټر ایئر په منځ کې دی. بیا دی دریم انر ایئر. میډل ایئر خو پېژن که نه، میډل کې هډوکي ما تاسو ته وویل اوسیکل 3 او سټیشن ټیوب هم. اوس انر ایئر. انر ایئر چې دی دا فلویډ فیل چیمبر دی، په دې کې اوبه غوندې دي، مطلب داسې نه چې انر ایئر چې دی د اوبو یو کڅوړی ده، په دې کې پکې ته هډوکي دي واړه واړه او هغه هډوکو کې دنده فلویډ دی. یو قسم دی په دې کې کوکلیا. ټیک ده، کوکلیا څنګه دی؟ دا داسې غوندې سنیل شنتې داسې تاو هډوکي وي. دا کوکلیا چې د دې د بهر سر دی. ټیک ده، فرض که دا موږ سره میډل ایئر دی، دلته دا موږ سره اوټر ایئر دی، صحیح شو. نو دا کوکلیا څنګه وي؟ دا داسې راغلي او دې میډل ایئر سره ټچ وي. دې ځای کې چې کوم وینډو د تاسو ته ما وي هغه څه دی؟ اوول وینډو. نو اوول وینډو چېرته ده؟ د میډل ایئر او د کوکلیا دا چې کوم ځای کې یو ځای کېږي دې کې دلته اوول وینډو نه، دا میډل ایئر او انر ایئر د یو بل نه جدا کوي. نو کوکلیا موږ سره په دې ځای باندې ختم شي میډل ایئر سره، او دلته اوول وینډو موږ سره ده. نو دا خو کوکلیا خبره شوه. کوکلیا چې دی که نه پسې بیا سیمي سرکولر کینال دا موږ سره 3 نور دي، خو تاسو ته کوکلیا باره کې ویم. کوکلیا موږ سره د هیرینګ دپاره اپریټس دی، زموږ غوږ چې کوم اورېده کوي هغه د چا په ترو؟ د دې کوکلیا. په دې کوکلیا کې دنده دی ارګن آف کارټای. ارګن آف کارټای چې دی که نه دا کوکلیا کله موږ داسې په منځ نیمه کوو، ټیک ده، نو په دې کې به واړه واړه ارګن آف کارټای داسې، ټیک ده، داسې غوندې وي ارګن آف کارټای. په دې له پاسه هیر سیلز دي، په دې څه دي له پاسه؟ هیر سیلز. تاسو ته ووایم اوس ګورئ، ارګن آف کارټای چې دی دوی وایي چې هیر سیل آر پریزنټ آن ارګن آف کارټای. په دې ارګن آف کارټای باندې له پاسه هیر سیلز دي. نو چې کله زموږ ساوند لاړ شي که نه، نو دا ساوند په دې فلویډ کې لاړ شي، دا هیر سیلز وړقېږي، داسې هیر سیل دی دا داسې ړقېږي. نو هغې نه میسج جوړېږي او بره زموږ برین ته ځي چې څوک خبرې کوي یا څه ساوند یې څه دی، نو هغې موږ ته پته لګي. نو دا خو موږ سره شو کوکلیا. نو کوکلیا د څه دپاره زموږ په انر ایئر کې دی؟ دا زموږ د هیرینګ دپاره. بل زموږ د غوږ یو بل کار هم دی بیلنس. هغه څوک کنټرول کوي؟ بیلنس چې دا زموږ سره په غوږ کې دي سیمي سرکولر کینالز. دا 3 کینالز دي داسې شکل کې دي. سیمي دې ته ځکه وایي چې دا پوره سرکولر نه دي، دا نیم سرکولر دي. د اینډ کې چې دی دا سرکولر بیا نه دي، دا سیمي سرکولر کینالز دي 3. په دې کې هم پکې د فلویډ دي او دا زمونږ بیلنس کنټرول کوي. نو سیمي سرکولر کینال به څه کنټرول کوي؟ زمونږ بیلنس. کله چې مونږ ګاډي کې ځو نو ګاډي کې چې مونږ کله ښکته وګورو که نه، یا ګاډي کې چې چاله الټۍ ملټۍ ورځي، دا زموږ دا کم سیمي سرکولر کینال نه دي، دې کې پکې د چې کوم د اوبه ده دا اخوا ځي دې خوا ځي، نو مونږ ته الټۍ شروع کېږي. خاص کر چې مونږ کله ښکته موبایل ته ګورو یا څه لیکل کوو په ګاډي کې، نو زموږ سترګې چې هغه په دې باندې فوکس وي، او بره زموږ چې کوم اوبه ده په دې غوږ کې سیمي سرکولر کینال کې هغه خوا دې خوا چې نو زموږ برین ته پته ونه لګي چې دا ولې، خو زموږ برین چې دی مونږ ته الټۍ راولي او په مونږ سر بیا ګرځي. صحیح ده. نو دا سیمي سرکولر یا چې مونږ پخوا به داسې لبې کولې ګیر چاپېره به تاویدو، نو هغه تاویدو سره به څه کې د دې سیمه سرکولر کینال کې به فلویډ ګډوډ شو، نو فلویډ چې ګډوډ شو مونږ باندې بیا سر ګرځوي، بیا مونږ څه شی نیو چې ونرغړو. نو دا سیمي سرکولر کینال دی پکې 3 په انر ایئر کې او کوکلیا ده.
اوس تاسو دې ډایګرام ته وګورئ دا موږ سره دی آوټر ایئر ټیک ده دې ځای پورې آوټر ایئر کې څه دی پینا اډیټري کینال ایئر ډرم بیا دی پسې میډل ایئر میډل ایئر کې دا څه دی دا ولنې هډوکی دی میلیس میلیس چېرته و ټیمپینم سره اټیچ و هغې پسې دی انکس دا انکس شو دا د میلیس سره اټیچ دی انکس بیا اټیچ دی سټیپیس سره سټیپیس چې دی چېرته اټیچ و اول وینډو سره نو دلته سټیپیس اټیچ دی او دا څه دی اسټیشن ټیوب دا مرۍ ته زموږ راغلی پسې زموږ د انر ایئر انر ایئر کې دا کوکلیا ده ما تاسو ته وي سنیل شیپ ده او د کوکلیا سره له پاسه دلته سیمي سرکولر کینال دي نو دې دواړو کې فلویډز دي دا د هیرینګ دپاره شو کوکلیا او دا سیمي سرکولر کینال چې دی دا زموږ د بیلنس دپاره شو نو دا زموږ نننی ټاپک دی اوس تاسو د دې زه نوټس وښیم دا نوټ ځان سره لیکئ نو تاسو ته بیا دوباره ریویژن کې څه مسله هم دی سونو ریسپټر سونو ریسپټر موږ سره ایئر چې دی دې ته سونو ریسپټر هم ویلی کېږي ears an organ for hearing and balance of our body دوه ایئر دی موږ سره دا زموږ د هیرینګ دپاره هم دی او د بیلنس دپاره هم ایئر زموږ تاسو ما ووایي که نه چې بیلنس څنګه کنټرول کوي سیمي سرکولر کینال هغه بیا درې پارټس دي د ایئر ایکسټرنل ایئر میډل ایئر اور انر ایئر ایکسټرنل ایئر کې پینا ده دا اوټر کارټیلیجینس سټرکچر دی او ساوند ویوز کلیکټ کوي بیا اډیټري کینال دی دویم په ایکسټرنل ایئر کې دا ټرانسفر یا چې دی کوم ساوند ویوز چې دې کې ټریول شي او اډیټري کینال ته ورشي ان اډیټري کینال دې کې ټریول شي او چېرته لاړ شي ایئر ډرم ته ایئر ډرم چې دی دې ته ټیمپینم هم وایي او دا ایکسټرنل ایئر او میډل ایئر د یو بل نه سپریټ کوي بیا د چا چې مطلب ټیمپینم خراب شي خلک چې وایي پرده دې سوری شو نو بیا هغه بیا صحیح اواز نه اوري د ټیمپینم چې دی دا موږ سره ساوند ویوز ټرانسفر کوي بیا د میډل ایئر چې دی دا موږ سره چېرته دی د آوټر ایئر او د اول وینډو په منځ کې دی اول وینډو چېرته اول وینډو په انر ایئر کې هغه کوکلیا چې کوم ځای کې ختمه شي هلته و که نه نو د دې په منځ کې موږ سره میډل ایئر دی میډل ایئر کې بونز دي او اسټیشن ټیوب نو بونز کم دي میلیس انکس او سټیپیس دا سمالسټ بون دي زموږ په باډۍ کې دې ته آسیکلز هم وایي او دا د چین په شکل کې یو بل سره اټیچ دي بیا د میلیس چې دی دا اټیچ دی ایئر ډرم سره او سټیپیس چې اټیچ دی هغه اول وینډو سره بل یو دا خبره یاد کړئ چې اول وینډو چې دی د میډل ایئر او انر ایئر د یو بل نه جدا کوي بیا دویم موږ سره څه شی دی په میډل ایئر کې سټیشن ټیوب نو دا کنیکټ کوي موږ سره میډل ایئر د فیرنګ سره او میډل ایئر چې فیرنګ سره کنیکټ کړي نو د کار څه دی دا پریشر موږ سره د میډل ایئر او د بهر انوایرمنټ په منځ کې پریشر برابر ساتي بیا دریم پارټ دی انر ایئر کې دوه سټرکچر دي یو کوکلیا ده او یو چې دی سیمي سرکولر کینال نو کوکلیا چې ده دا فلویډ فیلډ ده پکې اوبه دي او سنیل شیپ دی داسې سنیل شیپ او دې کې ارګن اف کارټای واړه واړه خس ارګنز دي په هغې له پاسه هیر سیلز دي او هیر سیل چې دي هغه څه کوي هغه چې کله وړه کېږي نو هغې سره موږ سره چې کوم ساوند ویوز دي د هغې امپلس پروډیوس شي او برین ته هغه ورکړي د نر په ذریعه هسې تاسو ما ته دا ووایئ چې زموږ کوم ایئر دی دې ته کوم نر راغلی تاسو ته ما ویلي د نرز باره کې چې کوم 12 پیرز اف نرز وو په هغې کې یو نر داسې دی چې زموږ ایئر ته راغلی هغه دی کرینل نر 8 چې کوم نر دی موږ سره ویسټیبولو کوکلیر نر نو په هغې کې چې کوم کوکلیر پارټ دی نو کوکلیر څه کارو هیرینګ که نه نو کوکلیر پارټ چې دی هغه هیرینګ کوي او ویسټیبولو پارټ چې دی هغه موږ سره سیمي سرکولر کینال دغه ځینو کې اټیچ دی نو ویسټیبولر نر چې دی زموږ بیلنس کنټرول کوي دا زموږ د غوږ نه بیا دا نر تللی صحیح ده دا ولیکئ ځان سره ویسټیبولو کوکلیر نر دا 8 نر دی او دا زموږ د ایئر نه وتی دی صحیح ده ښه دې نه پس بیا بل کوم په انر ایئر کې بل څه دي بل پکې دی سیمي سرکولر کینال نو سیمي سرکولر کینال چې دی دا موږ سره 3 دي او دا هیلپ ان مینټیننګ بیلنس اف اور باډي دا زموږ د باډي بیلنس کنټرول کوي نو په نیکسټ ټاپک کې به موږ بیا ویو میکانیزم اف هیرینګ میکانیزم اف بیلنس دا به تاسو ته نیکسټ ټاپک کې ویم بس دا هم میکانیزم اف هیرینګ او میکانیزم اف بیلنس چې دی دې سره به زموږ په نیکسټ لیکچر کې ایئر کمپلیټ شي نو اوسه پورې تاسو څه مسلې تاسو زما نه کمنټ سیکشن کې بیا هم تپوس کولی شئ زه امید کوم چې تاسو به انشاءالله په ایئر کې اوس څه مسله هم تاسو ته نه وي نننی زموږ ټاپک کمپلیټ شو thank you for watching and stay tuned for the next lecture thank you